सही रहा, 10 भी दल दर कंपनी। दलाल 150 ورکړي دي مونږ له یو غړې نه راکې لس روپیا هم درکو. نا غا خو دلو نو ته صحیح یې که نه، تم ځان نه دله جوړه چې دری کم هي هي چپ غپ سره وو خبر اورا خبر اے تا به ویډیو غانې کته ما شي پسند لو رښتیا وایا آ با با آ با با کمنټس پدې نه کو زما تعلیم نشته دی نو څه کمنټ څه کوم ما تا پسې په ګرمه کې دومره رنګونه کړو دومره رنګونه تا به جواب نه ورکو بس مای سره دا دی وخت راځي کنه نو بس ټیکټاک پکې راته وای سونه چې مولا ور کړو ولې کوي وای دا خبرې مکه یاره مرګرو ټول د ملټي مو کلیم شیر کې هغه اغه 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 کوم لایف شروع کړه دی ولې یاري ګما ورته کو نه ما سره دی په گیمو کې اے اتاګه دې گیم نشي ابرو ورا سونه مې کانځلو بي زتا کړه ابرو نو ته لګ گیپ ټنګو کې چې شانا شیندا आवाज مننه مننه جیندا باد ای دلا ما ستا په سر مې یو پیرا بیا ډاګر ما دا مې سوا در سم به در ډزوم ما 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 تا سره په ګرمه کې را به تا کولې ما چې تماس لا یو ټیک ټاک کې آیو ویډیو چې ویډیو ګوستو دې پتا و نه سو زول ها مسا چې دې سو زو ما غو بدل ساتي چې خدای و سو زین هغه به بیا چرته هم نسې کیږي هغه خدای خو چې سو زو بس سو زو دري خو چې دا مونږ یو سو زو دا هم ډیر چک واچي مرګر ټول ډبل ټیپ کې لیب شیر کې ماړې کور دې دا ډبل ټیپ راځي دا په دې ډبل ټیپ کې کې خپل ګو پړي ما غپلا را چتا کوي تاسو ډبل ډبل ټیپ پروس ته کو دا دار ګیم ټیم دا ټیم څوک نه ای ښه ونه تخته ولی به تخته موي تخته خو به تا دوان دوان مړه خټه دوستانه کوچ داخله کو سیزو چکارې باندې کومه دې شي کالام مالام ته دې شي کشمیر وغیرہ ته او لای پر ازو مراد ته وایي چې مراد سلامونه فاطمه ګل سلامونه ډېر مې روان دي مننه څنګه دی خو حدا دا سوي نو مکوړ ډېر خا پر دې ته بیا ته دا سیا پر نه ملایوي داولی جی غصی را لی گئی دا تا ناو کلو تا ناو کلو تا خو کا بیا لاندی گورا زاو تا خو کا بیا گورا